خذوا لما زي شوي بخذين ايه خذي لا وي يا رد اخو تبيرا لا كينا تبيرا لا ټول اشپری دا اسپنج په بستر کې ډډه والې دا او دا اسپنج بالغ ته ډډه والې دا او سر پراټې کړې دا ما په خوده قسم قسم د تخرم مونږ به اختر ته پس خوشالي دو چې اختر برچ پراټه به پکې وخورو بغیر د اختر نو پراټه مونږ نه خوړه دا ما خام ډوډۍ به مدان لپس کړم غرو ګرمه کړې یا به جام کې وته لږ بړي واچول اب هم خوړه اوس ورشه سام ما پراټې دي انډې دي هګې دي او د ښځو سر د تالاله روړو کې د هغې نه پاتې شي ولی راباندې حقیقت دی غوښه ټوله هغه وخوري نو تاله پلیټ کې روړي هډوکې مډوکې ای ښځې دا غوښه خو ما یو کیلو روړې دا اوس هغه کیلوګان نه دي دا هغه کیلوګان نه دي دا هسې سر بېږي سه روزی د چا لاس کې رښتیا وایي رزق خدای ورکړي نو رسول الله مبارک فرمایي توالدو تناکحو نکاو کې وتوالدو بچی راوړي وتناسلو نسل زیات کې زبه د قیامت پر ورځ بخر نو بس یو خبره دی دواړو ورونو ته کوم دی دواړو ورونو ته عادل خان صاحب او عاقل خان صاحب ته چې واده خو ستاسو الحمدلله وشو او په ښه طریقه وشو دغسې پروګرام په ودونو کې پکار دی چې ته خدای خوشحاله کړې واده خو یو خوشحالي ده نو ته پکې الله هم خوشحاله کا او که ته خدای پاک خوشحاله کړې در له خادي در کړه او ته خدای خپه کې ډول سرنا نو بیا د خوشحالو او د غم چا بیا نه چا سره دي الله سره دا زور به د نبی وځي دقه سې تقریب وکې لکه دې دوستانو چې وکړه ناتخواني وشوه تلاوت پکې وشو د دین خبرې پکې وشوې او بچې د لکانو ته ویم جون به کور کې ښکلې تېروې مزیدار داسې جون به تېروې چې مور ام خوشحاله ای او ښځه هم خوشحاله نه به پوره ښځې ته جوکاوېږی چې مور خپه شي نه به پوره مور ته د میانس کې به جون تېرې په کوم ځای کې په دې میانس کې ښه شوه جون به داسې تېروې چې مور هم خوشحاله ای ښځه هم خوشحاله د ښځې سره به ظلم بخ جنکو سره نه کوې دا لکه سوچ اوکې چې دا ما خور وادي او سو قصر ظلم کوي زب خپکه کم کنه دا نه چا خوین دي کنه دا سوچ وکړه چې زما لور وادي او خاون ور سره ظلم کوي نو زب خپکه کم کنه دا نه چا لونه دي دا جنکه دا مظلوم قوم دي په خدای چې خلق ور سره ظلم کوي دا سي ظلمونه شروع دي چې دا ته نشم بیل مال یو ځای ولې ولک او یو جنرال الک سره خپل مور او پلار رشتہ دارانو جنې سره وې دی الک دی جنې له درې طلاقه ورکړي ما ته دا وړو مور وی وی جنې کدی ولې د کدی ظالم دی جنې نه ولې طلاق ورکوم مې ولې وی ډېر خپل جنې ده عمر نم ډېر کم ده ولې جنې او غریبانان خلق دي ما ته پر غریبانانو کې مې داسې خيار جنې نه دلیدل او خيارم د خپلم د حسن قد قامت نم خشته مزه دار او د عمر د سپيره د خدل د دوه خپل خدل قتل اخول ورک خد په خد خپکیږي ما وته کا خاوند دی ولا ولید ولی وی غلط ام خپل دی ما خو د سوار د سم سپوم نه را کوش او سم خپل دی نو اغه ویچ غن وی دا بیا ولی طلاق ورکاو ما د خاوند د برغه خونه یو دیش غذا بار راوتی او مې پوزه را ورکوټه باټینګر نه غټ باټینګر او دا سخاغ خونه نی ولی دی بنت زی او دا سخاغ وګونو دا دانو دار مخ دا سخا لا سنا وی دې سپیره دې خزر طلاق ولی ورکو ما وی تپوس پوسو کو مې بچي ولی طلاق ورکو ما ته مولوی صاحب دې خاون نه مې تپوس اوس مې خاون نه خدا نه وک الک خزر لري ولی طلاق ورکو نو غلی وغه نه کو مې تا تا مې وغه نه کو الک تا تا مې وغه نه کو مې بچي سړی خو دې غږ نه کوي ولی طلاق درکو وی مولوی صاحب وی جمع دې جمع موسمو او به مې ولا ګرمې کړې سار وخت پیش باندې چه مې ولا په خکړه الا پاسا چې او داسو کې وبم ګرمې کړې روټه مې ته خېر ها ها کای نه پاس چې دې کې ما وی مونز لاړ چې جمع د نزي ها ها کای جمع ته لاړ ما وی جمع لاړ نور منځو به زما په درو تلا کو تلا په مونز دا خلق دا ظلم یا رخخته پرتا و مې په ور غروال مې ورګه چې په دا ما زیګر دی و دا خدای تباکا نو خلق ورونه وي ته جګړې کې مې جګړې نه دا دله وجل پکار دی خپل خور نه لري دی خپل لور نه لري
کله د خور سره چا دا چل کړو د بس کول دا د چالور خور د پسومره ګرانه دا ماشومان لویږي دا جنکه سونه په تکلیف ہے ماشومه پاره کې جامې نو بنري نو والے نو ماشومه ګرځي نو رورو الوی الوی تاله الوی اکلا نو جامې ارسه ولا واغشتلو په عزت کې درته واده کړ نو تا د ځان نه لاټي برنست جوړ کړې نو خد سره به ظلم کې ظلم بالکل نه ختم بنکه او زنانه او تم داوه چې آغا دا پلار کور ده اس پاتر اس بر سخر پلاری اس بر خواخ موری اس بر اندروریان خویندی دل تبخ کل جون تیره بس اس با آغا ما حول پریده دی ما حول سر بزان بلده اس با دا خاون دی عزت خیال ساته نو چې دا شریعت مطابق علکانم جون تیره او خدم تیره قسم دی جون بخشته کل جنت بای او که جینکه د شریعت خلاف جون تیری خواخ سره جگنه کئی اندروریانو سره جگنه کئی نو بیا جون تبا شو گزاره بکوه بچه او که خضو لسمیوه میباوله خبری مکاو که خضو لسمیوه اوله نو مور لموله خضو لبادام مادام غزان اوله نو بار مقبره که ماتوه چیغه غریبه پا کور که دن نماته او تق کئی نو بیا بار مور خوی وی طولش پتا قارخی جی وی وی بادام خوری و غزان خوری جتا جرابه که یاد ترخ جیب که پتوله او مور لموله دا مور حق ده مور لما مخیام سر خوش تبیو کلا دا خد حق ده ونبا مولی شیکن اولی بنولی دا چه تا ناستی خدا مور حقم ده مور بخوشاله ساته دا نا که خور علا و مور بلا و خدا نعمت دا خدا تعالی دا خور مور خپل حق ده دا خد خپل دا طولو بخیال ساته او جینکولم پکار دی که خاون سر خواخ سر خکول جون تیر کی دعا بطاو که یا اللہ دا دوی دا خاده بختور کی دا جینکه چه دل تر آواده شوی نی یا اللہ تی دا کور بختور کی وپوری اللہ خوشحال جون دی پک نصیب کی یا اللہ دا دغه جینکو مور و پلارم پا دی رشتو خوشانه کی دا دا لکان و مور و پلار و خوین دی رون طول پی خوشانه کی خدا دا زلی منی یو بل سر پیدا کی دا زلی محبتونه یو بل سر پیدا کی او خدای دا ناچاقو دا اختلافات و جگلو نیو ساته اللہ پا تقدیر کی وطا نارینا صالح دیندار بچی ولی کی حافظان بچی ولی 17 فروری بلو دی هفته دا ما زگر نماز خانه پوری پوخ جومات تا کندی رضا خان بر تاکال من جانب عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تاکال بالا دویم که در اطلب نماتا مولانا مان الله حقانی سیب زمان بهتر رور دی اگر تیلیفونو که ویرا زخو دی پروگرام لدر تلما خما بلچا سر واده کرده و نو دما میربانیو که تبا نما اندگیو که مولانا مان الله حقانی سیب زمان پا خیال پا دی علاقه جو الیکشن تا ولان دی ولان دی کنا زبا را تلاغر طرف ندانم علا کری چه او خبر آتا کن که زدل تا چه تا اوتونو تاو در گمرا که بی یار دما خو یقین نرانی طول لاکا وی کسی ریم جمعیت والا طول لاکا وی مسلم لیگ مرا که وی پیپل مرا که وی تاریک انصاف والا طول لاکا وی بس چه مال را که وی نو کتاب تے ہوا ہے انشاءاللہ طول مان اللہ حقانی سیب کامیاب کے داماد اخپل طرف نظر توی وزا کامیاب کے اللہ فقط او بل سید جان مولی سیب گورا عالم دے دا بدوالا کامیاب وی خواہ و کتاب بڑا بلے وحی انشاءاللہ سلام علیکم